بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح احصایې د لړۍ په اووم درس کې غواړو نن زده کړو څرنګه کولی سو موږ او تاسو انکلوزیو میتود کلاس که چیرې موږ ته راکول سوی وو او هغه تبدیل کړو په اکسکلوزیو میتود باندې. دا د نن ورځې د ویډیو درس دی. د دې لارې څخه یو خاص تخنیک په کار واچو چې موږ وکولی سو انکلوزیو میتود په اکسکلوزیو میتود واړو. یو ځل که چیرې زه بیا هم تیر ځل درس ته تکرار ولاړ سم، کلاس موږ دوه ډوله ښودلی وو. فرض که یو داسې کلاس دی چې د هغوی په منځ کې کوم انټروال چې دی هغه باید په ټولو کې یو شکل وي. نوموړی ډول چې کله لیکل کیږي او بل ډول کلاس بڼه چې موږ درلودل هغه به هم دلته ولیکو تر څو تاسې ته بېرته پخوانی درس بیا تکرار سي او وکولی سئ په پوه سئ. نوموړی ډول چې کله تاسې ته دا هم یاد سوې وه چې دا طرف ټوله ډاټا چې لیکلې ده دې ته کوچنی حد وایي، لوور لیمیټ وایي، او هغه چې دې طرف ته لیکلې ده هغه ته اپر یا لوړ حد وایي. نو انکلوزیو میتود دې ته وایي چې کله د یوه صنف اپر لیمیټ د بل ورپسې صنف د لوور لیمیټ سره مساوي ونه اوسي، او همدارنګه اکسکلوزیو میتود و دې ته وایي چې د یوه صنف اپر لیمیټ د بل صنف د لوور لیمیټ سره مساوي واوسي. که چیرې موږ ته داسې ویل سوي وه او موږ ته په سوال کې انکلوزیو میتود کلاس راکول سوی و او راته وویل سول چې دا دې تبدیله سي په اکسکلوزیو میتود کې چې خاصتا په هیستوګرام کې قابل د استعمال دی او هلته یې استعمال زیات دی. د دې لپاره چې کوم تخنیک موږ لرو ډېره اسانه لاره ده. ټوله اپر لیمیټس چې دلته تیار موجود دي د دې ټولو څخه باید 0.5 قیمت منفي سي، او دې طرف ته چې ټوله اپر لیمیټس دي دوی ته باید 0.5 قیمت جمع سي. بیا موږ کولی سو چې همدغه انکلوزیو میتود تبدیل کړو په اکسکلوزیو میتود باندې. په اکسکلوزیو میتود کې هدف څه دی؟ هدف دا دی چې یوه برخه د دواړو په منځ کې مشترکه راځي او زوله شریکه کیږي چې په هیستوګرام کې همدغه شی قابل تذکر دی او مهم دی. نو دلته که چیرې موږ ودې ته وګورو ټوله لور لیمیټ د 5 څخه چې 0.5 ایسته کې نو موږ ته به 4.5 په لاس راکړي او دلته به 0.5 ورسره جمع کړو چې 9.5 سي. د 10 څخه چې 0.5 ایسته کې 9.5 او که چیرې بیا 0.5 څوارلس ته ور جمع کړو 14.5. که د 15 څخه یې بېرته 0.5 ایسته کړو په همدغه ترتیب تر پایه پورې تاسې دا مخته وړئ. اوس که چیرې تاسې وګورئ ټوله اپر لیمیټ د بل کلاس د لوور لیمیټ سره مساوي او یو شانته راغلله، نو د دې حساب دا دی چې د دغه یو تخنیک په ذریعه موږ کولی سو چې د یوه کلاس انکلوزیو میتود شکل و اکسکلوزیو میتود ته واړو. یو استثنا په دې کې دا ده ځینې وخت یو کلاس په 0 سره شروع کیږي. فرض که داسې یو شکل کې کلاس وي او موږ ته وویل سي چې دا تاسې تبدیله کړئ په اکسکلوزیو میتود ته. د دې کلاس د تغیرولو لپاره یو استثنا دا ده که چیرې لور لیمیټ په 0 شروع 0 څخه هیڅکله 0.5 ماینس کوو نه، نو هغه به پر خپل ځای پرېږدو، نور عملیه به عین دستور سره کاروو. 0 9.5 10 څخه یې بیا ماینس کوو 9.5 19.5. په همدغه ترتیب سره تر پای پورې چې ستاسې څومره کلاس نمبرونه موجود وو هغه به په همدغه ترتیب سره لیکل کیږي. تاسې که چیرې وګورئ ټول په همدغه ترتیب سره مساوي شکل جوړیږي.